باب دې کو بیان دي چې مستحب دي او بوقا چول په سر باندې یا ما سوا د سر نه سلاسن درې پیری وګ په سر باندې واچي یا سر نه ما سوا ونو اندامونو باندې وګ واچي وای عند رسول الله صلی الله علیه وسلم دې تناوب کړه جګړه وکړه په غسل کې باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې وقال بعض القوم ما صحابه کرام اما انا ذچما ان يغسل راسي ذوين بكذا وكذا فدمر باندې لا خپل سر په دمر او باندې ذوين نوا وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی اسلام پر اما انا ذچما فإني ذچم بشك افيذو لأرأتهم على رأسي فسر باندې ثلاث أكف دري شما دري لفي وبدا أشوم جدي حديثنا صحابه کرام تناظر یو دا معلومه شو مناظره مباحثه کول په علم کې نو دا جائز دی بلکې دا اولاد دویم مناظره د مفسرین به حضرت الفاضل مناظره د اصحاب او د شاګردانو او نیز د چا باندې استاد باندې نو دا جائز دی او د اولاد چې ته مباحثه وکړي په یو مسله کې مناظره وکړي چې دا مسله څنګه ده د دې معنا څنګه ده دا څنګه ده دا څنګه اوس په مناظره مباحثه دا په موبایل کې ده چاره موبایل لا هو چې دوی وایي هغه دا پلانې ده پیدا کړه څنګه دا پلانې مسله څنګه ده دا د څه او دا د څه خو دا مباحثه کې د جمعې شوانه په دې فنونو کې د کتابونو کې چاره کلماتو ده دا نور چې تاسو کتابونه لیکو یا اسلام څو قسمه ده همدارنګه د تاسو لپاره دا کلم سمانا دا او دا څنګه دا بحثونه به سره کېدل د اسنو جمعې په شپه باندې نو روزګار شپه هغه باندې به بیت بازی کوله بیت بازی دا څه و دا به یو شعر ویل نو هغه چې اخر کې چې کوم حرف راغلی ځانې مقابل به دا شعر ویل چې هغه اول کې هغه حرف راو بیا به هغه چې کوم شعر ویل نو بیا به ځانې مقابل دا شعر چې اخر کې کوم حرف راو یعنی دومره به د طالبان ماهر وو نو کوشش به داسې کوله چې اخر کې داسې حرف راوړي هغه اول کې ریډ شي دا عام حروف کېږي الف با تا سا جیم ح ح دغه اصول باندې نه ماستن بعد یوې دوه پورې بناسو ګروپ بشیو یو جانب 15 شپږ کتا بل جانب 2 سرو کتا هغه بشیر ویلي دی ویلي په یټو بلګیو باندې نه او طالب ته دوه شیرونه مو تیار نه هغه د لیلا مجنون شیرونه مو تیار نو داسې مناظره مباحثه دا جایز ثلاث اقفن ثلاث حسنات معنا دا چې تم اخلم پورا او درې لفظ نبی رسول الله زبانی دینه معلومی دي حدیث نا چې سر باندې او اچول درې پیری دا مستحب دی دا متفق علیه دا مسله ده همدارنګه باقی بدن باندې درې پیری واچوا ځکه دا باقی بدن دا قیاس په سر باندې وایا وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن سعد قال حدثنا شعبة عن ابي بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه ذكر الى يوم وقال معنا او ولا وبه قال حدثنا يحيى بن عمرو بن اسماعيل قال قال فرمشن عن ابي النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه ان ارسل في النبي صلى الله عليه وسلم قالوا ان عرف العرب چې دا نبی رسول الله سلام ان ارضنا ارض بارده وكيف بالغسل قال اما انا فافرغ على ثلاثه قال جسالم في رواه حدثنا وشيء قال اخبرنا بشر دا چې مسلم د ورته دي کې او باریکی اشاره ده هغه باریکی دار چې دلته دا وشم دا مختلف او مخکې روایت کې دا روایت عن ابي بشر روایت ذکر کې وشم په ان سره ذکر او مدلس چې کله عن او نو دا قابل د حجت نه لري مګر هغه صورت کې روایت قابل د حجت دی چې سما په بل طریقې باندې هغه ثابت دی نو دې کې امام مسلم رحمه الله اشاره کوي چې هو شی مدلس ته
ولدي سما ثابت قال اخبرنا ابو بشر معنا سما قبل ذلك ثابت ده مدلس روایت دی خدا قابل حجت هغه ہے ذکر اخبرنا ابو بشر نو دا ابو بشر دا خپل جعفر ایاس نومې دا جعفر میلاد دا جعفر ابن ابو وحشیه نو هغه د دې نوم قال انه ابن ثقيف قال يا رسول الله وفي ما حدثنا محمد بن سلام على النبي وعلى اله وصحبه وعلى او ډېر مزیدار بهترین مستان دو پیغمبر علیہ السلام هم زیاد هم و اطیب هم و دې کې اشاره دی کړه چې دا دریزل او اچول امدار شامل کیږي کته دې دیوال دې وختان هم کې دې سلام وختان خو دې نه زیات وایا باب دې په بیان د حکم د توصیه او هغه څه کې هغه غسل کې آیا خدوی هغه غسل کې دا غي توصیوي دا توصیه بخلاصي کبي غیر د توصیه خلاصولو نه هغه په سر باندې واچي امدار کوي وایا وبه قال حدثنا ابو بكر بن عمر عن ابن ابي بكر ومن قال كلهم عن ابن عيينة قال إذا بلغنا سلطان أبي بكر عن أبي بكر يقولون عن سعيد بن أبي سعيد الركوعي عن أبي سعيد بن أبي بكر وسلم على أبي بكر قال قلت يا رسول الله إني رجل نشوف كفارتي اي دي خلاصكم د رسول جنابت د پاره قال نبی اسلام وبنا میخلاصو انما یکی کتاب کافی کیږي ان تحتی علی راسک چې تواجه په سر باندې ثلاثه حیات دری جمعه له یو واچه ثم تفیذین علیک الماء فتطهری اغنبات واچه پدان باندې او ځان چې نو دا پاکي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاص دا ته ضرورت دانشتا چې درې چومه او بواچ هم دا کافي کېږي ځکه جمهور علما او دا مسله په مذهب دي چې کوم خزه غسل کوي د هغه توصیه کچېتا د دې وختانو به خو ته او ورسېلې نو باطن دا بغیر د نقضنا بغیر د خلاصولو نه امدا کافي دی د دې نقض واجب نه کچېتا د وختانو به خو ته او بندرسي دا توصیه دومره باریک وي دومره نری وي او دومره ډیری وي نه رسیږي نو بیا نقض دا واجب د حدیث د ام سلمې چې دلته ذکر شوی نبی له سلام ته مخلاصو دا په دې باندې حمل دی چې کله د ویختانو به خو ته وګورسیږي نو مخلاصو ځکه د ویختانو به خو ته وګورسول دا واجب همدارنګ ابراهیم نخعی رحمه الله دا غینم دار راغلی چې نقض خلاصول د کوستانو دا په هر حال کې دا واجب هر وخت واجب او حسن او طاووس رحمه الله هغه دا وی یو حالت د جنابت دی یو حالت د حیض دی او حالت د حیض کې خلاصول واجب دی او جنابت واجب نه دا ابراهیم نخعی وی چې خامخا بخلاص دا په احتیاط باندې کې دې شو نه راځي او دا طاووس حسن بصری څنګه فرق دی په حیض کې واجب نه وي واجب وي او جنابت واجب نه وي ځکه چې حیض دا کله وی دا په خلاصولو کې حالت تکلیف نشته او دا نور کیسه خدا ډیر وخت برابرې کله طبيعت دی برابر شي معنا دا چې هر وخت خلاصې نو دې په خلاصولو کې هغه د حرج او تکلیف نو دی وجناغي په دې کې هغه احتیاط مو سره او خدا غسل کې د جنابت نه د حیض د نفاس نو برابر خبره ده چې خدا غسل د حیض نه کوي د نفاس نه کوي نو دا به کويختانو به خو ته وګو ونه رسیږي نو بیا خلاصول واجب دي او که ورسېږي نو خلاصول واجب چې د مخې باندې کوي دا حدیث په دې باندې دال دی چې مخلاصوانو دا معنا دا چې دا هغه وختان دي چې به خو ته وګرځي وفي قال حدثنا عمرو بن عبد قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا ابن بكر قال حدثنا ابو علي بن مسعود قال ان النبي حديث لا تكاد يعرف ظهور الحيض والجنابه
فقال ثم ذكرنا حديث بن عيينة وبه قال حدثني أحمد بن زيد قال حدثنا زيد بن عمرو قال حدثنا زيد بن عمرو بن زبير عن رسول القاسم قال حدثنا يونس بن زيد وقال أحمد بن يوسف السكري وقال بن حيبة وبه قال حدثنا يحيى بن عبد الله بن قال يحيى بن إسماعيل وقال عن يوسف عن زبير عن قال قال عائشة عن عبد الله بن عمرو يأمر بالنساء إذا حدثنا ينقض له سهونا فقال يا عبد ربي ما عمل هذا يأمر بالنساء إذا حدثنا ينقض له سهونا فلا يأمر رسولنا يأمر سهونا فيقول لا تجر على رسولنا صلى الله عليه وسلم إلى إبراهيم وما أدل على أحد دا هغه وختان دي چې بيخونو توبه دا اورسي چې بيخونو توبه ونه رسېږي نو به د دې خلاصول دا لازم دی د دې خلاصول دا لازم دی چې دا خلاص نو دیو جنا ابن عمر بلان هو بخوله ته ویلي چې سرونه وختان تا خلاص توصي خلاصوي نو د شرع دلن هاو تشو هغه ویلي ابن عمر بلان هو ته تعجب دي ایا خدای دا امر نه کوي چې غسل کې مسرونه وکړي سرونه ورته وکړي معنا دا ده چې دا غسل په وخت کې د یوتا سرونو خلاصول او خلاصول دا لازم نه دی هغه وخت لازم دی چې وبونه رسي چې وبونه رسي خلاصول لازم نه دی نو عمر ولې دا عبد الله بن عمر بن چې دا کار اوله دا عبد الله بن عمر بن هغه وجداوا هغه دا ویل چې خود باندې دا واجب دی چې وختان به کو ته وبونه رسيږي وختان خلاص ناغي احتیاط باندې بینو یا دا د عبد الله بن عمر بن دا مطلب چې هغه نه وختانو خلاصول به هر حال دا واجب دی دا واجب او یا بنو په احتیاط باندې یا بنو په استحباب باندې دا وجوبي دا لازم نه دی وردا دا څنګه نه کړه خیر نه د نفاذ نه چې غسل کې هغه نه بعد خوشبو استعمالول خوشبو دا استعمال کا حدیث کې راځي فرقتن ممسکتن او بچی ته نیوی نه استعمالانه پروا دانشته چې هغه راځي کړیا دانش همدارنګه دلته عبد الله بن عمر بن او په احتیاط باندې بناوي په دې کې احتیاط هم فتوم په احتیاط باندې وي یعنی که انسان خلاص کې نو بيخوته او برسېدل دا یقیني شو احتیاط راځي خلاص نه کړی ته یقین درا او بیا غسل کیږي خو بیا احتمال لري چې ونه رسي او باب استعمال المختلفين محبين هذه الجزء من باب دې په بیان دي چې مستحب دی استعمال المغتسل من الحيض فرصة من مسكن في موضع الدم اغا یو ټوکړه د چا د مشکو د استعمال کیو حساب مشکو په دې د چا کې د دم په دې د دم کې د استعمال د دې استعمالول دا لازم نه دی دا ترتیب د محل لپاره استعمالي ازالي د رایحه کلیو چې د لپاره استعمالي دا مستحب د هر مغتسل لپاره خیر نه وي د نفاس نه وي دا زوج وي او کني او بعد الغسل به مستعمله غسل کمس پیدا نه کی نو فی مستعمل کا نو هر خوشبوئی چې وي نو هغه استعمال کړي دم کې چرایه کلیها دایش که یو شی پیدا نه کړ نو دا خالص او کافی دي خالص او دا کافی او کچیر ته دا سی چې خوشبوئی وي او دې استعمال نه نو دیو جنا ترتیب دا موجود ته قدرت په باندې شته لیکن دیم نه استعمالي ازالي درایي کوي د پردا مفعول دي نه کو قدرت نه وي یا موجود نه وي نه استعمالي نو پروا نشته دا پرتا هغه خوشبوئی ته ویل کېږي چې کوم یو حصہ د چا د خوشبوئی نو دا استعمال کیو کې صاحب استعمال د خوشبوئی نو هغه سره د ازالي درایي کوي نه وفي قال حدثنا عمرو بن محمد عن احمد بن ابي عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم حدث الرجال الخير من سيدنا الى امنا رضي الله عنها فعلى ما دون النبي صلى الله عليه وسلم كيف تنزل الحكمه قال وتقبلوا عنها كيف تنزل ثم تاخذ حوالي فرصه من مسكين يوم العلو مشكنا فتطهروا بها تبدان پاکه پدی بانی قال بيسدل كيف اتطهروا بها نو چې دا خبره وکړه قال نبی صلی الله علیه وسلم تطهری بها وسبحان الله نبی صلی الله علیه وسلم
تطهری بیا ویلی و سبحان الله ویلی دان پی بانی پاک و سبحان الله اللہ تبارک و تعالی لرا پاکی دا مختصره د حیض د نفاسی نو چکم دې کې د بدن نه دا وینا رسیدلې د حیض نو په دې باندې دا وایي په دې کې حکمت څه دی تاسو دا ویلو استعمال د مسکو کې جمهور علماوی ترتیب د محل د فد راهي کریره دالي سو وینا دا خوشبوئی کې استعمال کې د اسرع الى علوق الولد بچې د هغه علوق دا خراب بیا چې استعماله سبق استعماله بعد الغسل استعماله کف اول کې استعماله سوګي په اول کې استعمال کا سوګي نه په اخر کې نو دا استعمال ته غسل وکي د کدا د خوشبوئی لپاره استعمالېږي چې درایي کوي زاري د لپاره استعمالېږي چې مخ کې استعمال ته غسل وکي نو خوشبوئی دي نو ورسته اخر کې د استعمال نبی له سلام سبحان الله ویل دا د تعجب د لپاره استعمالېږي لا اله الا الله تعجب د لپاره استعمالېږي تعجب دلته نبی له سلام دی وجنو کو او چې تا باندې دا خبره څنګه دا خو ظاهره دا کار خبره دا انسان فهم فکر سوچ ته محتاج نه د خبره تطهری بها نو ځکه سبحان الله نبی له سلام دا ویلي عرب سبحان الله استعمالي څو وخت تعجب په وخت استعظام په وخت نو یاد علي تذکیر په وخت استعمالي وہ نبی علیہ السلام دلته کنایات استعمال کړ چې مخکې مسله کې شی وا چې کوم شی تعلق تر عورات پورې لري نو هغه کې کنایات استعمالي ولکه غایب دا خپل معنی نه ده همدارنګه دا نور چې راوخله دا د خپل د دې الفاظ نه دي یا مثال جماع ده یا مثال وته ده دا خپل د دې معنی نه ده ځکه جماع یو ځکه دنو ته وي وته په مالول کې ویل کی غیا د سرت باندې تخیه کیږي او دا کنا عورات دي په دې کې دا کنایات استعمال شوي دلته نبی رسول الله سلام کنایات چې نو دا استعمال کړی سبحان الله پیغمبر اسلام تعجب د بار او ویلي او بیا نبی رسول الله سلام ویلي واستترا نبی رسول الله د حیا د وجنا پیغمبر رسول الله سلام پټ ندی کې اشاره دی توا یو خفي اشاره دی توا چې ما مراد د دینه د تطهر دقه تطهر ذاتنا مراد واشار اسلام واشار نتجار وانا دلیل راځي لاته په مخ باندې کې په چې پیغمبر اسلام داس وای قال راځي ته یا ما ځان ترا کغلوای چې پوښتنه مراد نبی صلی الله علیه وسلم فقلت ما تري تدبیر یا اثر دمه ورپسې کده اثر دی ویني پسې ما او ته پښتو کې ویل سم څه کار په باندې وکا نو معنا دا ویل تدبیر یا اثر دم یعنی معنا دا کنا جمهور علما وای دا کنا د چانه د فرنا معنا دا چې د په باندې صفا کا هغه چې وینره سړي ستاسو بدن نو د قضې په باندې صفا کا وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا احمد بن زيد الرملي قال حدثنا حبان قال حدثنا وابن قال حدثنا عن سلمة ومن عائشة رضي الله عنها عن النبي قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال ابو بكر صلى الله عليه وسلم وجهه هذا مثلا حديث لنا وبه قال حدثنا محمد بن عبد وشار قال ابن مسعود حدثنا محمد بن عبد قال حدثنا شعبة بن ابراهيم بن المهاجر قال سمعت تحدث عن عائشة رضي الله عنها ان اسمع قال النبي صلى الله عليه وسلم في غير المقيم فقال اعوذ بالله ما اعوذ بالله ولقد خرج رسول الله ما قال على النبي حتى تبلغ جوهنا ان يقوم رسول الله دي خان يقول دي وستان وين ثم تدور عليهم ما أنتم على أمر يسألون فقال تظاهرون فقال تظاهرون فقال سبحانه تظاهرون على عائشة كأنها تخفي ذلك كأنها تخفي ذلك نو گویا کی اذا خبر پټه وکړه ته تبینا سردم معنا درا د شیل دیناجه د کلام خفي ویلي چې مخاطبه ووري لیکن حاضرین په باندې فون شي پټه خبره وکړه نو معنا دا خبره چې وی هغه ودا چې تر دغه په کول لپاره خو په طریقې باندې پټه طریقې باندې د دوی چې نو خبر نشي
وسألتم عن غسل الجنابة فقال وما عند الله غسل الظهر والظهر فقال رسول الله لا تقبلوه حتى يستبرأوا على يتم تسجد عليهما وقال قائل الزيرة نعم الإساءة وقال الإساءة يكون معهم من الحياة أن يتطورنا فيه وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثني قال حدثنا عبد الله الثاني وقال ما لم تحدث الصحيح وبه قال حدثني يحيى بن عبد الله بن شباب كلاهما عن ابي عبد الله بن مهاجر عن عائشه رضي الله عنه قال دخلت الموت يشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال الحديث وفي رجل العالمين باب المستحاض يقول سلام صلاتنا باب دې په بیان د مستحاضې کې باب دې په بیان د غسل د مستحاضې کې او باب دې په بیان د مونږ مستحاضې مستحاضه خدا دا به غسل څنګه کوي دا به مونږ څنګه کوي او کنه نو وبه قال حدثنا ورد شباب وقال قال حدثنا ابي عن بن عمر عن ابي عائشه رضي الله عنها قالت جاءت فاطمه بنت النبي صلى الله عليه وسلم قالت يا رسول الله إبراهيم أو الصحابة فأعطوه فقالوا الصلاة فقال إنما ذلك عشر إنما ذلك إنما ذلك دابنا عرق دم عرق دابنا درجة وليس بالحيدة فإذا أقبلت الحيدة نقلت حيد ريشي فدع الصلاة نمن فريدة وإذا أدبرت كلشي إدبار مراد انتدع حيدة حيد شاواري فاقتدي عنك الدم وينسو إلا وصلي ومنتوى استحاض چدا بغیر اوان د وخنا داوین راوی انما ذلك عرق دم عرق دې تعادل ویل کی دم د حیض دا من قعر الرحم راځي او د استحاض کوم دی دا د عادل او د بیرتنا دار دا په اعلی د فرض بل مستحاضه خدا په ډېر احکام کې دا په حکم د طاهرات کې مثال دا بمونږم کوي ټول عبادت بم کوي زوج د پاروت روا د په حال د جریان د دم کې هم د جمهور علما دا مسلک او مذهب د عبد الله بن عباس رضی الله عنه عطا سعید بن جبیر قتاده د دې ټول دا مسلک او دا مذهب یو حضرت عائشہ رضی الله عنها هغه وی چې لا یاتیها زوجها ابراهیم نخعی حکم دارنګ ابن سیرین د هغه دا مسلک او مذهب دی چې عبادت منځونه بکې خو خاون به ورسره اخواد کنه امام احمد رحمه الله به وینا لا یاتیها الا یسول ذلك بها خاون به جما نه کوي کدا حیض بیماری ر اوګشوا او خاون نور څنګه ندیه بکې کله یو سړی داسي هغه تن هغه نو ورته ویلي کم سړیو نو هغه بلار وکړي چې کولګن درته کوم هغه وسن خلونه دلته وو ورته وو هغه دغه ودی په انکار پلان دې کې وو پاکستان دیاتي افلار نو څنګه شوی چې هم نه خوخه ندی سیولي بچیا چې کله د خوخه شو کوم جماعت په وایا جماعت په خوخه څنګه کنه فلار خلاص په سر بلستنه چولې نور ځان و د کړه خلاص پرې کړه ما دا وی چې ډیر وخت یې شی به د ښمانه شوی خپل نه ما نه من له وسلار باندې شول په څه چاته بل وخت له خپل پیری خپل دا چې څه لاشه خزه وګور د خاري لاس ولندې چې څه ته نه لري دی هوا نور هڅه معنا دا چې څه څه دی یا نو دغه څه و سره څنګه د دومره سره څنګه هغه وایي چې یاره په هر حالت وي یا چې د بیماری وګړو د بیماری دی وګړو امام احمد رحمه الله ته بیماری وګړو نو بیا ورته او که بیماری وګړ نه نو بیا نشي یو او دویم دا چې یا دا سره خاون دا ویریږي چې د په حرام کې واقع نشي په زنا کې واقع نشي نو دیم دا کول شي کني نو نشي د جمهور د لپاره دلیل هغه حدیث دی
چې کوم د حمنتا بنت جحش رضی الله عنها نه روایت راغلی انها كانت مستحاضه وكان زوجها يجامعها. امام ابو داود دا روایت نقل کړی، امام بیهقی دا روایت دا نقل کړی. د دې نه ما سوا مستحاضه کته دا په حکم د طاهراتو کې په صلات کې په صوم کې د دې نه ما سوا څومره احکام دي د جمهور علماو په نسبت باندې په جماع کې ځکه تحریم فرمت چې راځي په شرع باندې راځي، شرع د دې په تحریم باندې حکم نه دی. نو مستحاضه کله منظم کولای شي، وجیم نه شي، اعتکاف هم کولای شي، قرآن کریم تلاوت هم کولای شي، سجده شکر هم کولای شي، عبادت هم کولای شي، ټول عبادت دا کولای شي. بس د دې حکم طاهره ده، دا مجمع علیه دا مسله. خو اوس مستحاضه کله دا مونږ نو احتیاط دا دی چې دا د نجاست نه ځان وساتي. مثال دا چې غسل د فرض وکړي دا د اسنه مخکې تیمم وهي د تیمم نه دا مخکې کړه تیمم وهي نو التبا چې وینه وی اندازې ته وګوري مغه اندازې عمره دا وینه باندې بس کېږي کوینه لګوي هغه د پکېږي بل شي ته ضرورت نشته کنه د پکېږي سره د دینا نو باید دا یو کپړه وتړي مالوچ کې یو شی هغه خامخا وتړي دې د پاره چې دا وینه بهر راونوځي نو بهر راونوځي وینه بدن ته خورل شي نو خبردار چې دی باندې څه داسي یو صورت کې کچېتا د خلتا د ویني بنوار تکلیف رسي نو دی باندې وینه جمع کیږي ما تکلیف ته نو ځکه ضرر دی دا باندې دویم په هغه صورت کې د وینه بندې نه چې د اخر صایمه روزدار وي دی وخت هم په دې کې احتیاط کوي چې دا وینه ټپ نشي او به واپس لاړ شي دې کې احتیاط کوي چې روزه ماته نشي دینه ما سوا نو دا کار وکړي خدای او داسنه مخکې دا کار وکړي چې او داسې وکړو نو غسل د فرض وکي دې بازان به برابر شي نو هغه نه بعد او داسې هغه داوود او که په هر طریقه باندې کپو نفس لچی باندې کو ډیر کوم طریقه باندې چې باندې دلانو هغه دي خو سره دې نه جوینه بند کړه د باندې دلو نه باندې وینه به تر او یا پټې دې نه لری شو یا تړلې کمزوري او دا وینه نو دا راوته او رااله د اهتمام نو کړي نو باندې علماء چې په مین د باندې کړه موږ دې دا باندې او قدم فرض نو روز تراله نو امام شافعي رحمه الله و چې نفل دا به سره نشي بیا کچېته دا مستحاضه کړه یو او د فقو زمون مذهب دار د وخت کې هر شی باندې دا کولای شي امام شافعي رحمه الله یو پر نو کولای شي نوافل په تبع د فرایض باندې دا کولای شي او مونږ احناف دا وینا جدید دا او دس دا مقدر تر وخت پورې په یو طهارت باندې دا کول شي فرائض نوافل اوتی منځونه وختي منځونه دا ټول کول شي او بیا ربيع امام مالک رحمه الله او داوود دایری چې وینه د مستحاضه سره او دس ماته نو کچې دا پاک شو دا په طهارت باندې ماشاء من الفرائض وغيرها سوچ بغیر استحان او دس مات شي نه قبل طریقې باندې بری باندې کوینه لارم او دس ماتي نه نو هر اعمال عبادت دا کول شي زمون په مذهب باندې د دې د او دس دا مقدر تر وخت کوي په دې وخت کې دا هر څه کول شي او چې وخت خارج شو د کدا معذور ده هغه نه بعد دی وستل شي کوله بل وخت لپاره به دا او دس وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى قال اخبرنا عبد الله بن محمد بن ابو قال حدثنا عقيل قال حدثنا ابن قال حدثنا المغيرة قال حدثنا لي قال حدثنا خالد بن هشام قال حدثنا عبد الله بن هشام وقال ابن حديث وقيل الاسلامي وفي حديث وقال عن ذلك احكام النبي صلى الله عليه وسلم وفي النبي مفصل بين احد الملائكه وهي وقدوا زمون نه معنا دا قایل اشاق نو اوله چې دا د بني اسد قبیله نه دا قدم دا د بني اسد قبیله والا او په حدیث د حماد بن زید کې زیادت د حرف ترک نه ذکرو
او موږ ذکر هغه دا چې اختری عنك دم وتوضئ دا زیادت امام صحیح ذکر کړی امام صحیح نه ما سوا نورم ذکر کړی امام مسلم رحمه الله نو دا فریشه ذکر فریشه ده امام مسلم ولې څه ذکر حماد په دی باندې متفرد دي ذکر امام صحیح په خپل وی لا نعلم احدا قال توضئ غير حماد یما دا پته نشته چې یو سړی ما ته معلوم نه دی چې توضئ ویلی ما سوا د حماد تاسو حماد ذکر کړی دې وجنه چې حماد په متفرد دی امام مسلم دا کوي او امام صحیح رحمه الله دا زیادت دا ذکر کړی آیا ومن بعد حدثنا قتيبة بن سعيد بعد حدثنا ابي بحر قال حدثنا محمد بن رافع قال فليس هذا اول كما شكر الله تعالى ما قال استغفروا من حبيبه الاسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في صحابه قال ان هذا يعيكم كما تدري فاقتدركم من طريق فقال رجل عند كل سؤال قال لا يقول سيدنا يقول من جهاد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اصنع حبيبه من كتاب حتى لا يقول صلاه ولكن هم شيء تعالى ظهرها وقال المرسل في روايه ابي بكر الشافعي وفي ابي بكر وبه قال حدثنا محمد بن سعد الورقي قال حدثنا ابن جماعه عن حال بن حارثه بن شهاب وابي الزبير وعن ابي الرحمن عن عائشه زوج النبي صلى الله عليه وسلم ان ام حبيبه بن بلال حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم اقارب الزوجين ضربنا كم رشداري من اغير الى احمام د اقارب د زوج د مرئي سره نبی ما غیر رشتہداري ته هم دي او خدن چې د خري طرف نه کوم پروان وي رشتہداري نه غیر دي نو یا وتا د رحمان نه او د سید د زوان کې بشپړ رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دې ولكن هذا علم الله في وسلم قال يدل مكان هذا الذي وكان تحت الدين ووصل قول في مكان فكان في مكان میتن هغه اوجانی ته ویل کیږي کله چې غسل کوي هغه ورته ته ویل کیږي چې هغه لګن یا تشا په دې کې پر حجرت اختها وکړه دغې د پور په لکه چې زنه بنت جهلا حتى تعلو حمى دم الماء تر دې چې په تبوبت هغه شروعال دی ویلي په اوبو باندې بنا معنا دار صدا اوبو باندې وکتل نو دی باندې غسل کولا دا اوبو په ټول سریش لکه باید ځینې داسي او بو سره خلچی لکه پی واچي وینه ورېږي په بو کې کله کوي ټول باش اثر نو یا قال المشهد تحدث بهذا قال ان الرحمن من حارث بن هشام فقال له الله ربي صلى الله عليه وسلم والله تعالى كبير لانها كانت تصلي وبه قال حدثني الله ان محمد بن عبد الله بن اسلام قال فإبراهيم يعني ان كان من شهر عقد بن الرحمن عليه رضي الله عنه قال جاء قوم حبيبة الكيسان من رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الصلاة ويجوز حديث عن عمر بن حارث هم رسول الله ولم يكن ما بعده وبه قال حدثنا محمد بن سلمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن زبير بن عائشة رضي الله عنها أن النجاش كان تكتب هذا السبب من حديثه وبه قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا علي بن أبي يزيد عن جابر بن عياش قال عائشة قال أن حبيبة سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عائشة رضي الله عنها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تقول في حبله توصاف الجري والكسري وبه قال حدثنا محمد بن قريش عن ابي مازن د روایتونه دا معلومه کې مستحاضه خدا نو دا کوم روایت کې غسل لازم دا بهر باندې د لپاره غسل کوي یا بعد دې چې جمع بین صلاه اغراض صلاتین لازم غسلین دا د حناف په مذهب باندې د علاج لپاره د بدن یخ او نور مستحاضه خدا نو دا به غسل نه کېږي باندې واجب نه دی صرف یو ځل به غسل کوي خدا چې هغه په وخت انقطاع الحیض چې کله حیض ختمېږي د وخت کوي د دې نه ما سوا نور په دې باندې غسل دا نشته دا کوم روایت کې چې راځي چې غسل د هر مانده لپاره دا جمع دې ثلاثین دا د حناف په مذهب باندې دا د علاج لپاره دا د علاج لپاره او دا د دې نه چې هر وخت لپاره بچیانو دا غسل کوي ځکه بدن ګرمي ویني راځي چې بدن یخشي
وینا دا باندې شي وفي قال حدثني مسلم والحسيني قال حدثني مالك وقال البشري بن مغرى قال حدثني قال حدثني جابر بن ابي ان حياه بن مالك وقال حدثني عائشه وفي النبي صلى الله عليه وسلم انها قالت انه من بلد نفس على كتاب احد الاحمد ناصر شرع الرسول صلى الله عليه وسلم فقال هم مسؤول فلا كان يسوي حياتي ثم تسير معنا تسير لكم الصلاه قال مسلم هذا اسلام على قائل من الصلاه باب دې په بیان د وجوب د قضا د صوم په حیدی باندې شته او قضا د صلات په حیدی باندې دا نشته ومن بعد حدث أبو لبن الجزائي وحدث محمد بن إبراهيم قال حدثنا عن يزيد عن يزيد الرشد دا يزيد ابن أبي يزيد الزبعيني دا أبو الأزهري دا دې څنګه دا دې ترشد ویل کېږي دې په معنا کې خلاف او صوبې د دې د اجیره غټاو نو ځکه ورته رشد ویل کېږي او صوبې نه رشد دا په پاتې کې لړم ته ویل کېږي د یزید رشد ځکه د دې د اجیره غټاو لړم په کې داخل شي او درې ورځې لړم ګیره کې تیر کړی او ولا یدري به دا خبرو چې ما ګیره کې لړم نو درې ورځې بعد په پته ولګي نو ګیره کې لړم دی نو ځکه دا څه دوا عظیمه مټه ګیره او دا خبره نو د غړوالي د وجه نه کېږي چې لړم په کې مزل نشو کولای چې سرمن ته ځان ورو کې ټاک وري دا په باندې دې سره دا خبر نو ځکه دې ته ویل کېږي دې رشد عن الذين استمعوا كان عائشة رضي الله عنها أتت بإحدى ثلاثة محيطها فقال عائشة نو قضای وروړي نو یو زمون دا متفقون علیه مسله د پدې باندې ما دا چې حایلی نفاسی باندې من او روجا په حال د حید نفاس کې درنشت او پدې باندې ما دا چې قضا د صلوات په باندې نشته او قضا د صوم د باندې نشته فرضانه د کومجنا دا ډېر دي دا مقرر دي قضا کروي چې حرج ده او په خلاف د روزینا ذکر روزا دا کله حید دی ورځي وحنا په مسلک باندې امام شافعی مولا مسلک باندې یو ډور دی منځونه چې جنو زمانه د حید کې دا پوښي هغه ډېر زیاتی او یو ډور درې ورځې څلور د قضایي وروړي 50 په کال کې نو دا مثلا دا نه ده نو ځکه د قضایي د منځونو په باندې نشته او قضایي روزي دا په باندې شته هغه ورته راځي حروریه انت یته حروریه دا یو قریه په کوفی او دا تقریبا د کوفی نه 2 میل لري ابتدا اولا د خوارج او اجتماع په دې کې شی او نه ځکه دې ته نسبت کی هرته شر دی نه وای دې کې اشاره دي ته چې یو طایفه یو ډول د خوارج او مبتدعون هغه په حایزه باندې قضا د صلواتو پایتو زمانه د حیض کې هغه واجب دا خو د اجماع د مسلمانانو خلاف خبره حضرت شیر نه استفهام انکاری کې احروریت انت ایت حروریه یعنی دا طریقه چې قضایي غني دا خو د حروریت طریقه ده او بیسه طریقه دا ډیره بده طریقه ده ډیره بده طریقه ده نو معنا دا ده چې دی باندې نبی اسلام زمانہ کې خدي حیضه کې دي او قضی امر پیغمبر اسلام امر دانه دې په قضا باندې سره دې نبی اسلام علم په حیض باندې وو منځونه او هغه زمانہ کې په کېدل نو قضا واجب او نبی اسلام په امر کړی او چې نبی اسلام امر نه کړی قضا نشته او څه چې وي د حروریه ولا د مبتدعه او طریقه ده بیسه طریقه دا بل طریقه ده چې قضا لازم دی قال لنا تعليق ولا حدثنا ولا رسولنا لهم في القضاء وفي قال حدثنا محمد بن الله محمد بن قال حدثنا شيخ بن يزيد قال سليم معاذ عن عائشة رضي الله عنها في حائلة الصلاة والصلاة في الحاجة الصلاة فقال عائشة رضينا ورسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرهن أن يزيد يعني أمر قوله ليتا شدي وقضي روي معنا دارا قضي روي نو معنا د امر نه شوی د چا د قضیه اورلو چې دی په خامخا قضیه وروړي بلکې قضیه حکم ورته نه شوی قال محمد جعفر ثاني يقضين معنا يقضين له معنا دارا چې دی په قضیه وروړي دا حکم دی کنه شوی نو کچې ته وی ان نبی اسلام باندې امر کړو نبی اسلام په دې باندې علم موجود بیا امر
ومن قال حدثنا عبد بن حبيب قال حدثنا عبد الله قال حدثنا معاذ بن معاذ قال قال رضي الله عنه قال فقلت ما حي النبي صلى الله عليه وسلم فقال هوية أنت فقلت لا تدخل هوية ولكني أسأل مالك ولكني أسأل قال كان يجيب لنا ذلك وذلك فضل من ذلك قال يصلي ولا يخرج من ذلك بارك الله.